ملګرو سلامونه مینه می ومنه په دغه تمه چې ټول بخه دی کاکاجی دغه نظم ویلې دی ډیر خوږ نظم دی مزاق هم دی پکې د خندام دی خو د خندا سره سره حقیقت هم پکې ډیر زیات پروت دی راځی د نظم په ټولو ګورو چې کاکاجی څه وایي په یقین سره یې ویمه په ثبوت سره یې ویمه په دلیل سره یې ویمه 100% ته به هر کا نوره هر څه کې دوکه ده په هر څه کې بېمانی ده مړه ده مسلمانی ده په یقین سره یې ویمه په ثبوت سره یې ویمه په دلیل سره یې ویمه 100% ته به هر کا نوره هر څه کې دوکه ده په هر څه کې بېمانی ده مړه ده مسلمانی ده په شودو کې ملاورت په مستو کې ملاورت په وړو کې ملاورت په غړو کې ملاورت په دارو کې ملاورت لیبرو کې ملاورت په خوګو کې ملاورت په ترخو کې ملاورت په چینو کې ملاورت ډیر خستا ربا ستانا مې نظر شم په سجدو کې ملاورت په توګو کې ملاورت په عمرو کې ملاورت په قیام کې ملاورت په رکوع کې ملاورت او دا آواز ورته هم کې رور راش ارزانی دا او د رب مهرباني دا مړه دا مسلمانی دا په گفتار کې مو دوکه ده په کردار کې مو دوکه ده په اقرار کې مو دوکه ده په انکار کې مو دوکه ده په دیدن کې مو دوکه ده انتظار کې مو دوکه ده په هر څه کې دروغ وایو په هر کار کې مو دوکه ده رزق ځکه نه زیاتیږي چې روزګار کې مو دوکه ده په لړمون کې مو دوکه ده په خرڅون کې مو دوکه ده اخستون کې مو دوکه ده مونږ مو ځکه نه قبلیږي چې لړمون کې مو دوکه ده ګډې ځکه مو لیوان خو چې پشپون کې مو دوکه ده پښتانه ځکه غر کېږي په پښتون کې مو دوکه ده زمونږ ګټه ګټه نه ده زمونږ ګټه تاواني ده نو مړه دا مسلمانی ده او دریم باندې چې په قیمت کې به یې فرق وي په قیمت کې به یې فرق وي څه به ګران دلته خرڅېږي څه به اردان دلته خرڅېږي وکیلان دلته خرڅېږي ډاکټران دلته خرڅېږي د یو څو پیسو دپاره مسلمان دلته خرڅېږي د پیسو نه کار اخلي نو ججان دلته خرڅېږي په جرګو کې رشوت اخلي مشران دلته خرڅېږي په ډالرو سوداګانې لیډران دلته خرڅېږي جنرالان دلته خرڅېږي ربه ستا نامه ده حقه خو مولیان دلته خرڅېږي عالمان دلته خرڅېږي او پیران دلته خرڅېږي دم درودې بهانه ده او قرآن دلته خرڅېږي په جامه د انسانانو شیطانان درته خرڅېږي دا خو ټول انسانیت دی انسانان درته خرڅېږي که ټیکه د زیارت اخلي باباګان دلته خرڅېږي ملنګان درته خرڅېږي موریدان دلته خرڅېږي شاګردان دلته خرڅېږي استادان دلته خرڅېږي اوبه دلته کې دي ګرانې او د وینو ارزاني ده مړه دا مسلمانی ده مړه دا مسلمانی ده څوک د رور د وینو تږې څوک د رور د وینو تږې څوک د خور د وینو تږې څوک د پلار د وینو تږې څوک د مور د وینو تږې تو د سپین د وینو تږې سپین د تور د وینو تږې زه چې کوم طرف ته ګورم په هر لور د وینو تږې هره لاره کې ولاړ دی سړي خور د وینو تږې چې د چا په لاس کې کار دی بس هغه زموږ سرکار دی چې څومره وس رسېږي بس هومره ظلم کار دی د 500 روپو غل دی دا چې ورکې چوکیدار دی د 500 روپو غل دی دا چې ورکې چوکیدار دی دا سپی نه لګي په ځمکه چې تانه کې تانه دار دی سبې سوره مو ژوندون دی سبې سوره زندگی دا مړه دا مسلمانی دا زه په دې باندې حیران یم چې د چا نه ګیله وکم د خپل ځانه ګیله وکم که د تا نه ګیله وکم د ادې نه ګیله وکم که بابا نه ګیله وکم که روکي نه ګیله وکم که لالا نه ګیله وکم که مولا نه وي ورانه چې مولا نه ګیله وکم که دا لیک مو د تقدیر وي چې تقدیر نه ګیله وکم که ورانه وي تدبیر نه چې تدبیر نه ګیله وکم که ضمیر کې ورانې وي چې ضمیر نه ګیله وکم چې دا لاره ده خرابه که راهګیر نه ګیله وکم قافلې کې ورانې دي که امیر نه ګیله وکم هر طرف ته نفرتونه هر طرف ته ځانځاني ده مړه دا مسلمانی ده په نامې مسلمانانو په جامې مسلمانانو تر صدې مسلمانانو تر روجې مسلمانانو د تاوان طرف ته نه ځو تر فیدې مسلمانانو خفه نه شه صاحبانو تر فرقی مسلمانانو نن چې څومره عالمان دي ټول په خپلو کې وران دي د یو بل باندې فتوی دي ټول مفتیان دي ټول قاضیان دي څوک ګستاخی اولیا دي څوک ګستاخی انبیا دي څوک په شرک کې مبتلا دي څوک منکر د احادیثو څوک ګستاخی انبیا دي څوک منکر د امامانو وایي غیر مقلدین دي خپل خپل مدرسې دي خپل خپل عقیدې دي خپل خپل مسلې دي خپل خپل مسلې دي مونږ په چا پسې روان شو مونږه په چا پسې روان شو کومه لاره د خلاصي ده مړه دا مسلمانی ده مشوره کې برکت دی
مشوره چا سره وکم؟ مشوره کې برکت دی، مشوره چا سره وکم؟ دا به څرنګه سمېږي؟ دا کیسه چا سره وکم؟ دا طاقت د چا سره دی؟ فیصله چا سره وکم؟ که لانجې باندې حل کېږي چې لانجه چا سره وکم؟ نو زما دا مشوره ده، دا خو مونږ ته د ګرانه سوال به وکړو د الله نه، یغه نی پروردیګاره یه ستاره یغه فاره مونږ را له خپل درباره، چې یو څو داسې کسان وي قدردان چې د انسان وي، چې بهر وي د فرقو نه، چې سوچه مسلمانان وي، چې منونکي د توحید وي او منونکي د قرآن وي. یو پشان یې د صدیق وي، بل پشان یې د عمر وي، بل پشان یې د علي وي، بل پشان یې د عثمان وي، چې تیره توره په لاس وي او د غل پرې کړی لاس وي. کوم انسان چې زناکار وي په ښکاره باندې سنګسار وي، چې قاتل له دا سزا شي چې سر تن نه جدا شي، چې سودخور د سودخور چې دا انجام شي، چې تمام مال یې نیلام شي، چې شیګیر په ملاوټ کې چې وسوځي په بټ کې، چې فرقه راله یوه کې، سجده راله یوه کې، مسلی راله یوه کې، عقیده راله یوه کې، دا کیسه راله یوه کې، چې په یو لاره روان شو، چې سوچه مسلمانان شو، چې مو بچ کې د دوزخ نه جنتیان شو، جنتیان شو، چې د حورو خاوندان شو. دا آواز به کله کېږي چې دا ځمکه د پاک رب ده او د رب حکمراني ده، بیا به ومنم نظامه چې بس دا مسلمان